يا مشرخي جوريا وركض على تشيبر مخ كهرباء تشيبر تسكت تو شاي انا در ذا بخو تشيبر كل هذا شاي در بخوم تشيبر بخي خو يا زلمه تو غور بيا بتشير ابوكي خو مش شي اخلاق لري نري دلت خو قدور دوسة وانسانان وسيج نري نو كتو دسي اخلاق كل ريخ كل خسره نو يسكل بد اخلاق سر بد اخ يعني نو خو اخلاق تا سر غي يسو كيلو بد پلنا اخلاق پورده نكي كي شا پشتو شا كادو كوارا سړی ښه پښتو وکي بد خبره خو بد خبره ده نه دی دلته خو 2000 انسانان 2000 پښتانه اوسېږي نه دی 2000 پښتانه چیرې و 2000 پښتانه دوه چیرې کروڑه دوه اوسېږي عربه پښتانه اوسېږي دا نه ده په دغه پاکستان کې دوه عربه پښتانه اوسېږي په پاکستان کې او او دا دغه دوه عربه پا... بلوچستان کې او دا دوه عربه پښتانه چې دا پاکستان کې اوسېږي د درې اویا کلو کې چې هر چا وژلي دي تر اوسه دښمن نه ده پیدا سوی دا څه رقم پاکستان ده ها دخمن خو نو ما تاجر خرڅېږو نه دی وستا ول خرڅوي او خبره ده نه دی چې زه تا خر راجه شوی ما تم تا ولا خپل ورور مړ کې نه دی نه زه خر شوی ما خو هم دغه رقم مجلس دی ته لږ زر تیز وغږېږه همدغه شی مجلس ته چېرته دې نسوار اچولي دي او بغل ته ناست مخ دې نه ښکاره او ماته وایي دغه شی مجلس دغه دې نسوار مې ما اچولې دی نه دی دی نه چې نمې دی اچولې ظالمه نو ته اوس خپله دې نسوار په هغه کې ته څه پوه شي بس د شیانو پسې مخ وګرځه پوه شوې اوس ته و ماته دا غلطه خبره وایي چې به نه پاکستان کې چینی څو ده په کیلو چینی شه په پاکستان کې په سل روپۍ ده په پنځه نیوي روپۍ ده په سل روپۍ په پنځه نیوي روپۍ ته به کوم ځای کې یو افغانۍ نه توبه خدای پاکه یا به څه کا خبرې نه دی کنزل مکه نور څار سوا نه کنزل نه کوم ما ته دا وایي چې یو افغانۍ څو کالداري کوي افغانۍ شه او یو افغانۍ څو کالداري کوي بالکل وز د طالبانو په دور کې شه کده په خوا په دور کې راشه ګوره ته خو ګوره مجلس لا غوښ ونیسه ته طالبان خو خې څوک زار مسلمان خو شو مچ په ملک امن جوړی نه زمار مسلمان خوښ دی زماغه مسلمان نه دی خوښ دی په ملک اختلافات جوړی نو نه ته اوس طالبان دې خوښېږي زمار مسلمان خوښ دی طالب بخپل ځای لکه نو سید خو ار مسلمان خو دې خوښ دا اوس طالب دې خوښ ده نه تاسو غواړي چې په پاکستان کم کې طالب شه په پاکستان کې م... په پاکستان کې مغری شي حزب اسلامي رئیسی کم طالب شه طالب خو یو د وجره طالب نه دی نه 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 دغه طالبان چې دا اوس افغانستان کې دي کنه تا ویل چې مثلا اوس خې کابل یعنی تا دسې خو ویل چې دا کار د طالبانو ده نو ته ماته دا وایې چې ته غواړې پاکستان کې طالبان ما ملک را جوړ کې ملک را جوړ کې نه دی که طالب که عسکر ما د قابل قدر دی نه دی هر یو چې زه دی وای اختلافات نه کوم ته اوس ته ماته دا وایې چې ته یو حزب اسلامي غواړي په پاکستان کې دغه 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 دا اوس نظام خو تاسو ته هیڅ یو نه کوي هیڅ یې نه دي کړي ته غواړي چې داسې هغه رئیس حزب اسلامي رئیسي و خو دې غواړم ولې نه غواړم عمران خان نه دی حزب اسلامي رئیس او عمران خان خو نو تو استغفر الله ورکه دا عمران خان منس کې ما چاونو چې عمران خان منس کې اچ بیا زه مجبور په عمران خان وږي شه نه دغه لکه اوس ټي ټي پي کانال ته په هغه کې پاکستان کې بریالي سي ټي ټي پي ته ټي ټي پي تقویه کوي چې په پاکستان کې بریالي سي او کنه ټي ټي پي تحریک طالبان پاکستان ته غواړي چې دوی قوي سي تکړه سي او نغه شي بس دغه دغه دا اوس چې کوم نظام د پاکستان کې دا لمنځه یوسي او دوی کامیاب سي او د تاسو ته قوي قوي کارونه وکړي هم به مو اسلام خوندې سي هم به مو عزت خوندې سي هم به مو ناموس خوندې سي هم به دا منډېګانې بندې سي څنګه د خوخه ده